دا بجلی قیمتونو کې یو ځل بیا اضافه شوې ده. نیپرا د کې الکتریک صارفینو لپاره بجلی په قیمت کې د 2 روپۍ یو اویا پیسو اضافه منظوري ورکړې. ګرانې ځپلې ولس لپاره د خفګان خبر دی. بجلی قیمتونو کې یو ځل بیا اضافه شوې ده. نیپرا د کې الکتریک صارفینو لپاره بجلی په قیمت کې د 2 روپۍ یو اویا پیسو اضافه منظوري ورکړې. د کې الکتریک نه علاوه نور ملک کې د بجلی صارفینو لپاره بجلی یو یونټ قیمت کې 8 پیسې اضافه شوې ده. د زریو تر مخه بجلی قیمتونو کې د اضافه اطلاق به صرف د مارچ میاشتې په بلونو کې کولی شي. بجلی قیمتونو کې یو ځل بیا اضافه شوې. نیپرا د کې الکتریک صارفینو لپاره بجلی په قیمت کې د 2 روپۍ یو اویا پیسو اضافه منظوري ورکړې. د کې الکتریک نه علاوه نور ملک کې د بجلی صارفینو لپاره بجلی یو یونټ قیمت کې 8 پیسې اضافه شوې ده. زریو تر مخه بجلی قیمتونو کې د اضافه اطلاق به صرف د مارچ میاشتې په بلونو کې کولی شي. تاسو له خبر دکو بجلی قیمتونو کې یو ځل بیا اضافه شوې. نیپرا کې د کې الکتریک صارفینو لپاره د بجلی په قیمت کې 2 روپۍ یو اویا پیسو اضافه منظوري ورکړې. د ګرانې ځپلې ولس لپاره خفګان خبر مخې ته راغلی. بجلی قیمتونو کې یو ځل بیا اضافه شوې ده. نیپرا د کې الکتریک صارفینو لپاره بجلی په قیمت کې 2 روپۍ یو اویا پیسو اضافه منظوري ورکړې. د کې الکتریک نه علاوه ملک نور کې د ملک نور بجلی صارفینو لپاره بجلی یو یونټ قیمت کې 8 پیسې اضافه شوې. زریو تر مخه بجلی قیمتونو کې د اضافه اطلاق به صرف د مارچ میاشتې په بلونو کې کولی شي. بجلی قیمتونو کې یو ځل بیا اضافه شوې ده. نیپرا د کې الکتریک صارفینو لپاره بجلی په قیمت کې 1 روپۍ یو اویا پیسو اضافه منظوري ورکړې. د کې الکتریک نه علاوه نور ملک کې د بجلی صارفینو لپاره بجلی یو یونټ قیمت کې 8 پیسې اضافه شوې. زریو تر مخه بجلی قیمتونو کې د اضافه اطلاق به صرف مارچ میاشتې په بلونو کې کولی شي.